السلام علیکم سټوډنټس، څنګه یې چې خیر دی. حاضر یو د یو نوي یونټ سره، یونټ نمبر 7 چې هغه دی پراپرټیز اف میټر. ټیک شو. نو زما आवाज لږ خراب دی، زکام مې دی، خو تاسو به داسې کوئ چې دا به راسره برداشت کوئ ښه. نو आवाज به مې اپ ټو د مارک نه لکه نور کله چې څنګه صفای، لکه مطلب لږ اثرات شته. صحیح ده. نو پراپرټیز اف میټر کې مونږ اولنې دا خبره وکړو کنه چې دا میټر څه دی، څه شیز، واټ از میټر. نو ډیر زیات ایکسپلینیشن منه کوو ځکه چې زموږ قصې نورې دي. صحیح ده. خاصې لږ خو به وایو کنه چې میټر څه ته وایي. نو زموږ وایو زموږ نه په دې یونیورس کې تیر چاپیره هر هغه چیز چې د هغې ماسي او هغه څه سپیس اکوپای کوي. پښتو کې یا په اردو کې موږ داسې ډایرکټ داسې ډیفینیشن کوو چې हर वो चीज़ जो वजन रखती हो और जगह घेरती हो इसको हम क्या कहते हैं मादा. خو وزن چې کوم دی نو دا غلطه خبره ده. صحیح ده. موږ ورته څه وایو؟ ماس به وایو. خو ویټ به نه وایو، ماس. هر هغه چیز چې د هغې ماسي او ته سپیس اکوپای کوي. نو که په اردو کې موږ وایو نو موږ وایو هر هغه چیز چې د هغې څه کیمیت یا هغه څه زیږی نیسي نو هغې ته به څه وایو؟ میټر به ورته وایو. نو نن نه بعد به د وزن لفظ څه کړو؟ کټ به کړو. ماس ته په اردو کې موږ څه وایو؟ کیمیت ورته وایو. ټیک شو که نه؟ نو زه لیکمه چې anything which occupy space and having mass. هر هغه چیز چې هغه څه زیږی نیسي او د هغې څه ماسي، وزن نه ګورئ، ماس. ویټ او په ماس کې ډیر زیات فرق دی او دا به انشاءالله موږ وایو. موږ الریډي ویل یم د ډفرنس بټوین ماس اینډ ویټ. تاسو سرچ کولی شئ په یوټیوب کې ډفرنس بټوین ماس اینډ ویټ بای آسان فزیکس. نو تاسو ته به راوړي پوره پې ما لیکچر ورکړی دی په ماس او په ویټ کې ډفرنس څه شی دی. ټیک شو. نو هغه اوس په دلته نه وایو خو چې تاسو ته دا پته وي چې ماس او ویټ دوه ډفرنټ چیزونه دي. نو هر هغه چیز چې هغه څه زیږی نیسي او د هغې څه ماسي نو هغې ته به څه وایي؟ میټر به ورته وایي. او ماس هم سره صرف هسې شارټکټ لیکمه، دا زم سره دی کوانټټي اف میټر ان ا باډي. په یو جسم کې چې د مادې څومره مقدار وي، کوانټټي اف میټر ان ا باډي، ته به موږ څه وایو؟ ماس. ټیک شو که نه؟ چې مطلب په یو باډي کې ډیر میټر او میټر تاسو وپېژنده. هر هغه چیز چې هغه زیږی نیسي او د هغې څه ماس هغې ته به څه وایي؟ میټر. او هر په یو جسم کې چې د مادې څومره مقدار وي دې ته به موږ څه وایو؟ ماس به ورته وایو. څه به ورته وایو؟ ماس. ټیک شو. اوس په یو باډي کې زیات میټر دی نو ماس به صحیح سیوا وي، کم میټر دی پکې نو ماس به صحیح کم وي. ټیک شو. نو موږ پراپرټیز اف میټر نن وایو. نو میټر هم موږ وپېژانده چې هر هغه چیز چې هغه زیږی نیسي او د هغې څه ماسي. زموږ سره 3 کامن سټیټس دي. اوس ټوټل زموږ سره د میټر 4 سټیټس دي. ټیک ده که نه؟ نو سټیټ دیر آر خو 3 چې کوم دي زموږ سره په دې فزیکل ورلډ کې دي او یو چې کوم سټیټ دی هغه زموږ سره په فزیکل ورلډ کې نشته، هغه په سټارز او په سن کې دی. دیر آر خو وایو خو به ټول که نه 4 states of matter. ټیک شو که نه؟ د میټر څو سټیټس دي؟ 4 سټیټس دي. کم دي؟ یو ته موږ وایو سالډ، یو ته وایو لیکوډ او بل ته څه وایو؟ ګیس. 3 دا زموږ سره په فزیکل ورلډ کې په دې ارت باندې دا زموږ سره څه دي؟ موجود دي. او 4م نمبر چې کوم سټیټ دی هغه زموږ سره دی پلازما. خو پلازما زموږ سره په دې فزیکل ورلډ کې نشته. دا زموږ سره په کوم ځای کې؟ په سټارز او سن کې. صحیح ده که نه؟ سټارز اینډ سن. سن چې کوم دی دا په خپله هم یو سټار دی. دا په هغه ځای کې چې کوم ځای کې ټمپریچر ډېر زیات صحیح سیوای نو دا به موږ وایو ښه دا به کاینټیک مالیکولر ماډل اف میټر کې به موږ دا وایو. سالډ به هم ایکسپلین کوو، لیکوډز به هم ایکسپلین کوو، ګیسز به هم ایکسپلین کوو. نو تاسو به ټینشن نه اخلئ ښه چې سالډ، لیکوډ او ګیس څه چیز دي. او ایون پلازما به هم موږ څه کوو؟ ایکسپلین کوو. زموږ مقصد دلته فی الحال داسې دی دا چپټر چې کوم نوم دی پراپرټیز اف میټر. نو میټر موږ وپېژانده. اوس موږ وایو دا یونټ چې کوم دی نو په دې کې به موږ د میټر پراپرټیز وایو. نو پراپرټیز به اول ډیفاین کړو چې پراپرټیز وایي څه ته، او بیا به یو څو چې کوم اهمې پراپرټیز دي کوم چې موږ په دې چپټر کې وایو نو هغه پراپرټیز به ایکسپلین کړو. ټیک شو. چې کومې به موږ په دې چپټر کې د میټر وایو هسې خو ډېرې زیات پراپرټیز دي خو موږ به په کوم په دې چپټر کې په دې یونټ کې وایو نو هغه پراپرټیز به ایکسپلین کوو. اول وایو چې پراپرټي څه ته وایي؟ پراپرټي موږ ورته جنرالي دې ته وایو په پښتو کې چې خصوصیات، یا په اردو کې دې ته وایو خصوصیات یې څه دي، یو شي خصوصیات څه دي. نو زه ډیفینیشن داسې لیکم ها the features and characteristics of a substance
is called properties. د یو سبسټانس فیچرز چې کوم دي او د دې چې کوم کریکټرسټیک دي دې ته موږ څه وایو پراپرټیز به ورته وایو. ٹھیک شو کنه یو سبسټانس څه خصوصیات دي څنګه سټرکچر یې څنګه بیهیویر کوي په مختلفو ځایونو کې دې خصوصیاتو ته موږ څه وایو پراپرټیز ورته وایو. څه ورته وایو پراپرټیز. او په دې یونټ کې چې موږ کومې پراپرټیز وایو مختلف قسم پراپرټیز دي. په دې یونټ کې چې موږ کوم پراپرټیز وایو نو په هغې کې اولنې زموږ سره دی فزیکل پراپرټیز. اسی ګورې پراپرټیز په مختلف بیسز باندې مختلف دي خو زه صرف هغه پراپرټیز تاسو ته نن وایم کومې چې زموږ سره په دې یونټ کې مونږ ډسکس کوو. نو که بیا زه وایم چې هلکه دا د دې سبسټانس فزیکل پراپرټیز دي نو چې تاسو ته پته چې فزیکل پراپرټي وایي څه ته. فزیکل پراپرټیز هم سره هغه پراپرټیز دي چې دا مونږ د یو سبسټانس کله ابزرو کوو یا یې میجر کوو نو د سبسټانس آیډنټیټي په دې دوران کې نه چینج کیږي. هغه پراپرټیز چې هغه مونږ کله ابزرو کوو یا یې مونږ ابزرو کولی شو الفاظو چوناو ستاسو خپله مرضي ده هغه پراپرټیز چې هغه مونږ میجر کولی شو ابزرو کولی شو بغیر په دې سبسټانس کې د څه قسم چینجز راوستونه. لکه زه ته اول لیکم بیا ته اگزامپل هم څه مطلب زه وایم those properties which can be observed and measured without changing the identity of a substance. ٹھیک شو د سبسټانس د آیډنټیټي چینج کولو نه بغیر دا موږ ابزرو کولی هم شو میجر کولی هم شو. اگزامپل ته ګوره ماس زموږ سره د یو سبسټانس داسې پراپرټي ده که دا زه ابزرو کوم او که دا زه کیلکولیټ کوم په دې دوران کې به د سبسټانس آیډنټیټي نه چینج کوو مونږ چې دا سبسټانس کم سبسټانس دی آیډنټیټي چې چینج کولو ته ضرورت نشته. ماس والیوم ډینسټي ایټسټرا دا هغه پراپرټیز دي چې دا مونږ بغیر د سبسټانس د آیډنټیټي چینج کولو نه څه کولی شو آیډنټیټي ده ښه ده د دې نه بغیر یې څه کولی میجر کولی هم شو او ابزرو کولی هم شو. اوس یو خبره مانه هیر شو خو چې ګورې تاسو ته یاد وي تا ته څوک وایي چې ته پراپرټي د یو سبسټانس ولې سټډي کوې څه چل دی لکه ولې ځان نه دې لیونی جوړ کړی دی په سبسټانس پسې نښتی یې او څه یې سټډي کوې پراپرټیز یې سټډي کوې. نو موږ وایو دا پراپرټیز چې کوم دی دا فیچر او کریکټرسټیک دا مونږ له په څه کې هیلپ راکوي د سبسټانس په کلاسیفیکیشن کې چې یو سبسټانس مونږ مختلف کوو چې دا سبسټانس د دې نه په څه باندې مختلف دی کم پراپرټیز کې دا مختلف دی فزیکل پراپرټیز کې مختلف دی کیمیکل کې په الکتریکل کې. نو اوس دا سبسټانس چې مونږ په دې ګروپونو کې اچولی که دا شی ښه کنډکټر دی نو کومه پراپرټیز په بیس باندې موږ دا کوو نو دا پراپرټیز موږ ځکه وایو چې دا موږ سبسټانس په آیډنټیفیکیشن کې او د دې په کلاسیفیکیشن کې موږ سره مدد کوي. لکه اوس کاپر دی نو د کاپر به زه اول پراپرټیز چیک کړم نو زه به ووایم چې هلکه او کاپر نه خو ډېر ښایسته کرنټ پاس کېږي نو زه به د دې الکتریکل پراپرټیز چیک کړم هیټ به وګورم چې هیټ یې پاس کېږي که نه پاس کېږي ماس یې څومره دی ډینسټي څومره ده ریاکشن کاپر د نورو څیزونو سره څنګه کوي نو دا پراپرټیز موږ سره څه کوي په آیډنټیفیکیشن او په کلاسیفیکیشن کې زموږ سره مدد راکوي. دا سنټینس تاسو لیکلی شئ اوس ما لیکلی دی نو اوس پکې څه نه کېږي صحیح ده که نه خو تاسو ولیکئ چې د پراپرټیز کین help in identification and classification of substance into different groups. لکه اگزامپل داسې زموږ نه څوک تپوس وکړي چې آیس کیوب رین او سټیم ټیک شو که نه دا زموږ سره څه شیزونه دي په څه شي په بیس باندې دا موږ کوو نو موږ چې دې کله پراپرټیز وګورو نو موږ وایو هلکه دا د H2O ډفرنټ فارمز دي ډفرنټ فارمز اف H2O دي آیس کیوب یخ کړی فریز کړی دی سالډ ته جوړ شوی دی رین واټر پریسیپیټیشن په فارم کې را روان دی دی اوبه او سټیم ګیشیس سټیټ ته صرف بدل شوی دی نو دا پراپرټیز موږ څه کوي په کلاسیفیکیشن او په آیډنټیفیکیشن کې هیلپ راکوي. دویمه چې کومه پراپرټي موږ وایو نو هغې ته موږ وایو کیمیکل پراپرټیز. څه ورته وایو کیمیکل پراپرټیز. کیمیکل پراپرټیز موږ ته دا یو سبسټانس دا ښیي
چې دا د نورو سبسټانسو سره څه قسم انټریکشن کوي. It shows the interaction of substance with other substance. It shows how a substance interact with other substances. لکه اگزامپل به زه کیمیکل پراپرټیز تاسو ته داسې ولیکم. ریاکټیویټي لکه د دې ریاکټیویټي څومره ده. فلیمیبیلیټي دا داسې خبرې دي که نه، دا به تاسو په کیمسټري کې ویلي. نو زه اوس تاسو ته ټول که تاسو ته اوس زه ریاکټیویټي فلیمیبیلیټي او دا ایسیډیټي تاسو زه اوس ایکسپلین کوم، نو زموږ د خپل ټاپک بل طرف ته ځي. خو موږ وایو د یو مټیریل د یو شیز ایسیډیک پراپرټیز څومره دي. ایسیډیک دی که بیسیک دی، فلیمیبل دی نان فلیمیبل دی، ریاکټیویټي څومره ده، زیات ریاکشن کوي کم کوي، نو دا به تاسو په کیمسټري کې ویلي. ٹھیک شو که نه. خو موږ وایو دا د نورو سبسټانسو څه قسم انټریکشن کوي. دا انټریکشن چې موږ په کوم پراپرټیز کې سټډي کوو هغې ته څه وایي؟ کیمیکل پراپرټیز. شاباش ښه قصه خو ته یاده ده که نه، په 1 2 3 کې به صفا کوم. ښه 1 2 and 3. ښه اوس به داسې کوو. اوه خو دا ریډ مارکر خو بیخي نه صفا کېږي یار. زه خیر دی مړه هر لیکچر نه بعد به بورډ بیا صحیح صفا کوو. ښه انجوې چې تاسو ته یاد دي لږ لږ بورډ لږ لږ نه خو که ښه ډېر ډېر دا بورډ تورېده که نه نو ټینشن به نه دی. ښه بورډ یې نه هغه دی رنګ یې چینج شو. ښه دا ډسټر چې کوم دی که نه دا هم لږ داسې بېکاره شان دی، صحیح صفایي نه کوي. ښه مونږ به بل ډسټر واخلو ځان ته. ټیک شه که نه هغه اسانه ده. ښه فوکس به زمونږ په څه باندې؟ په کنټینټ باندې وي. ښه په دې باندې باندې چې لیکل څنګه کېږي او ډسټر څنګه دی او کیمره څنګه ده. ټیک ده که نه. فوکس په زمونږ په څه باندې؟ په کنټینټ باندې. دریم نمبر چې کوم پراپرټیز ده پراپرټي ده هغې پراپرټي ته به زه وایم الکټریکل پراپرټي. الکټریکل پراپرټیز. الکټریکل پراپرټي کې موږ دا وایو چې دا سبسټانس الکټریک فیلډ ته څنګه بیهیویر شو کوي. it shows the behaviors of a substance to electric field. electric field مطلب دا د electric field under څنګه behavior هم سره شو کوي. مطلب د دې conductivity څومره ده. conductivity resistivity etc. دا پراپرټیز پکې موږ سټډي کوو. دا سبسټانس څومره ښه کنډکټر دی که نه بیډ کنډکټر دی. تاسو ته ما اگزامپل درکو کاپر پراپرټیز چې موږ سټډي کوو چې لکه د دې نه کرنټ ښه پاس کېږي او موږ وایو لکه کم تار راوړم داسې تار راوړه تانبې تار راوړه د کاپر تار راوړه. ولې موږ د دې الکټریکل پراپرټیز سټډي کړل دي چې دا ګوره ډېر ښه کنډکټر دی، کرنټ ډېر په اسانه سره پاس کېږي. ٹھیک شو که نه. دا کاپر چې کوم سبسټانس دی د دې نه کرنټ ښه پاس کېږي. دا د دې کوم پراپرټي دي؟ الکټریکل پراپرټیز. نو د دې الکټریکل پراپرټي په بیس باندې دا موږ په یو ګروپ کې ایښلی دي هغې ته څه وایي؟ کنډکټرز ورته وایي. نو دا کنډکټرز چې موږ جوړ کړي دي دا موږ د پراپرټیز په بیس باندې جوړ کړي دي. بله پراپرټي چې زموږ سره کومه ده هغې ته وایي ترمل پراپرټیز. ترمل پراپرټي. ٹھیک شو. ترمل پراپرټي مونږ ته دا شو کوي چې دا سبسټانس هیټ ته څنګه بیهیویر کوي. هیټ پاس کوي نه پاس کوي، زیات پاس کوي کم پاس کوي. نو مونږ وایو it shows the behavior of a substance the behavior الکه زما سپیلنګ بولی سخت کمزوری. ښه په دې کې به ګیله نه کوئ. it shows په فلو کې چې مې څنګه ولیکو یو ځل پکې ون ختم نو بیا پکې ختم. it shows the behavior of a substance under heat. ٹھیک شو که نه. چې هیټ ته د دې سبسټانس څه بیهیویر دی دې ته موږ څه وایو؟ ترمل پراپرټي. لکه اوس موږ وایو که نه څنګه اگزامپل به ورکو. موږ به وایو ترمل ایکسپینشن. دا سبسټانس چې کوم دی چې کله موږ هیټ کو نو ایکسپینشن پکې راځي که نه پکې راځي؟ ایکسپینډ کېږي که نه؟ څومره ایکسپینډ کېږي؟ ترمل کنټریکشن
لکه ډېر دي زه صرف دوه درې اگزامپلز لیکم ښه دا شیزونه به موږ وروسته ایکسپلین کوو ترمل ایکسپینشن څه ته وایي ترمل کنټرکشن څه ته وایي ښه سپیسیفیک هیټ کیپیسیټي یا صرف زه به ولیکم هیټ کیپیسیټي دا به موږ ووایو ښه یو سبسټانس ټمپریچر چې ته انکریز کوي دا څومره هیټ راکاږي لکه 1 ډګري سنټیګریډ ته ټمپریچر دی او سبسټانس انکریز کې زیات هیټ غواړي که نه کم هیټ غواړي هغې ته موږ څه وایو هیټ کیپیسیټي نو دا ټول پراپرټیز چې زموږ سره کم دي نو دا پراپرټیز به موږ په دې چپټر کې څه کوو سټډي کوو به ټیک شو بله پراپرټي زموږ سره ده او هغې ته وایي میکینیکل پراپرټي میکینیکل پراپرټي بس دا لاست وایو ځکه چې موږ به انشاءالله په دې چپټر کې دیزې پورې راځو مطلب کم چیزونه به موږ د دې میټر کم خصوصیات به موږ سټډي کوو ترمل پراپرټیز الکتریکل پراپرټیز که په دې چپټر کې نه په روان چپټر کې به زموږ روغ چپټر دی ښه ترمل پراپرټیز اف میټر ستاسو چپټر نمبر 8 دی که 9 دی نو په دې کې به موږ کمې خبرې کوو دا کم پراپرټیز چې تاسو ته ما وویل چې هیټ ته څنګه بیهیویر کوي د کرنټ الکتریک فیلډ ته څنګه بیهیویر کوي هلکه میکینیکل پراپرټیز خو دا ما نه دي ډیفاین کړي دا وایو صحیح دا کیمیکل پراپرټیز څه دي فزیکل پراپرټیز څه دي اوس میکینیکل پراپرټیز به موږ کوي سبسټانس کې دا چې کوو چې دا سبسټانس فورس ته څنګه بیهیویر کوي نو موږ وایو in mechanical properties we will discuss یا we will understand the behavior of a substance under force صحیح ده که نه دا هم ته څه ښایي it shows the behavior of a substance زما زکام دی او ډېر زیات ښه of a substance دا خو اوس ښه شو 2-3 ورځې داسې زکام 4 راباندې تېر شو چې ډېر سخت اواز مې خراب و دې وجې نه مې لیکچر هم نه دی دغه کړی شوټ کړی ښه it shows the behavior of a substance نو تاسو ته ولې وایم تاسو ځکه وایم که اواز مې لږ خراب وي یا پوز راکاږم نو چې قیسې ونه کوي ښه it shows the behavior of a substance under the force او مطلب دی کې موږ څه شي سټډي کوو یې چې تاسو وګوره ښه چې یو شیز باندې موږ څومره فورس ولګوه لکه دې فورس سره دا ضرب بینډ کیږي که نه بینډ کیږي صحیح ده که نه دا فورس پکې ته سکریچ راولي که نه دا فورس ابزارب کوي که نه پکې هغې ته موږ څه وایو لکه موږ وایو سټرینث یې څومره دی دا سټرینث چې کوم ده کومه پراپرټي ده میکینیکل ځکه چې میکینکس خو تاسو ویلې که نه چې مطلب یو باډي مونږ سټډي کوو موشن انډر د فورس نو دلته مونږ د دې بیهیویر انډر د فورس سټډي کوو په میکینکس کې تاسو ته پته ده الریډي موږ په اولني چپټر کې ګورې ویلې دی میکینکس ډاینامیکس کاینمیټکس هغه کې موږ ویلي نو دا سټرینث داسې پراپرټي ده چې دا موږ ته شو کوي چې دا مټیریل فورس ته څنګه بیهیویر کوي ټفنس elasticity لکه دا ټول شیزونه به وایو ښه نو صرف هسې ځان پرې پوه کړئ چې میکینیکل پراپرټیز وایي څه ته اوس ته ونښلئ چې سټرینث څه ته وایي ټفنس څه ته وایي الاستیسیټي څه ته وایي نو په دې کې بیا ډکټیلیټي لکه فار ایګزامپل څه ته وایي ټیک شو نو دا ټولې به مونږ وایو خاص یې ته ویم زده کې به دې بیا شکي ډکټیلیټي دې ته وایي چې یو سبسټانس مونږه فورس ولګو راکاږو ایشو کېږي نو نری تارونه ته جوړو ټیک شو که نه میلیبیلیټي ده لکه اوس ته یو فیلډ دی ټیم نه چې مونږ د دغه نه دی ټیم نه چې مونږ دا ټیمان جوړو پرې کورونو چې خلک اړوي دا د دې یو پراپرټي د نری څادر ته مونږ جوړولی شو غځولی شو ښه دا کاپر نه چې مونږ وایر جوړ کړی دی نو دا د دې پراپرټي د هغې ته ډکټیلیټي وایي چې شو کېږي نه او داسې نری تارونه جوړوي نو دا د فورس انډر د دې څه دي پراپرټیز دي نو دا زموږ سره څه شی شو پراپرټیز اف میټر دا به مونږ په دې یونټ کې دا پراپرټیز ټولې څه ناڅه به مونږ څه کوو ډسکس کوو به نو دا خو زم سره صرف د دې چپټر انټروډکشن و سبا به د خیره سبا مین په نیکسټ لیکچر کې به مونږ بیا څه کوو کاینیټیک مالیکولر ماډل اف میټر به وایو چې کاینیټیک مالیکولر ماډل اف میټر دی څه شی آی هوپ چې په دې کې به څه کنفیوژن نه وي که نو تاسو کمنټ سیکشن کې تپوس کولی شئ تھینک یو ویری مچ